تازه خبر پوتن د افغانان ملاتړ تراودانګل پوتن وای افغانستان سره اوګه پوګه ولاړم دا چی تازه د روسیې مرکزی حکومت څویلې حکومت سرګندونی کړي بشپړحال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ دران ولیدونکو السلام علیکم د روسیې د جمهور ریاست د مانی کریملین ویان د میټري پسکوب د دغه هیوا دولتي خبری آژانس تاز سره په مرکه کې د قرغزستان له خوا د تورریستي ډلو د نوملړ څخه د طالبانو د ډلې استلو ته په اشاره ویل چې دا ډیره مهمه ده چې د افغانان گاونډیان د طالبانو سره اړیکی وساتي د تاس خبري اژانس په خپل انټرنیټي پاڼه په پا دغه خبره شوې مرکه کې د کرملین د ویان دیمیتری پسکوف له قوله ویل دا چې قرغزستان د تورریستي ډلو د خپل نوملړ څخه د طالبانو نوم, نوم لري کړه ی روسیا د قرغزستان د اړیکړه در کول شي د کرملین وایند ویلي چې کرغزستان د افغانستان سره ډیر نږدې پرو دی هغه وایلي د دغه ونديان لپاره ډیره مهمه ده چې د برحال چارواکو یعنی طالبانو سره خپل اړیکې وساتي هغه زیاته کړي د اړیکې ځکاړین دي چې د بل پلوه دا ناممکنه د چکوماړی ک ورغول شي د قرغزستان د بهرنوي چارو وزارت په یو ایلامه کې ویلي چې په دغه هیواد کې د طالبانو د غرزنګ نوم د ترورستي ډالو د نملړ څخلري کړی دی دغه وزارت ویلي چې د غپریکړه د سیمایي صوبا د پیاوړی کې دوه او د روان ډیالوګ څخه د ملاتړ په هدف شوید په دې ایلامه کې ویل شوې د قرغزستان جمهوریت په افغانستان کې او په ټوله سیمه کې د صوباتو اصولۍ چاپیریال څخه د ډرډ تر لاسکولو په هدف د نړیوال ټولني هڅو تجممن پاتې دی طالبانو چې د 2021 کال د اگست په 15مه په افغانستان کې بیا وقته تر لاسکړې تر اوسه یو حکومت د اس کوم هواد یا نړیوال سازمان لوخا پر رسمیت نه دی پیژندل شوی همداشان طالبان لا هم د روسي په ګډون د یو شمېر هیوادونو د ترورستي ډلو په نوم لړ کې ځای لري چې لکه مخې د هیوادونو له دوی سره د هار دولتامل سره منکوي د روسي او منځني اسیا د هیوادونو سربېره د طالبانو شاو خو یو شپیتل ورپلو چارواکونه نومونه د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د بندیزونو په نوم لړ کې هم شامل دي د ملګرو مللونو د امنیت شورا د بنډیزونو د کمیټې لخوا په دینګ دی ورځو کې په خبر شوې نوملړ کې د رییسو الوزرامه محمد حسن خوندو د هغې درویم رستيالانو په ګډون د طالبانو د کابینې د 15 وزیرانو او چارواکو نومونه شامل دي د طالبانو حکومت د بهرنوي چارو وزارت په یو اعلامیه کې د قرغیزستان د حکومت لخوا د دغه هیوا د ترریستي ډلو له نوملړ څخه د طالبانو د نوم د استکهولو پریکړسته ایلې ده دغه وزارت د سپټمبر په 15مه د یوې سپورتولنيز شبکې په یو خبر ورکړې اعلان کړي ویلي د نوره هیوادونو په تسلسل د قرغزستان د غام په سیمه اونړې کې د افغانان د اسلامي امارت په تړاو د سیاسي درګ درمن ستکیدو ښکارندوی د یو د افغانان اسلامي امارت او نوره هیوادونو ترمنز د دوه اړخیزو اړیکو د لاپیولتیا په لار کې د خند د لری کې دوه په معنی دی د اسلامي امارت حکومت چارواکو په بل پسې ډول د دا ملګرو ملتونو څخه غوښتتي چې د دوی د چارواکو نمونه د تور نوملړ څخه وباسي خونړېوالی ټولنې نه یوازې دا چې تروسه یي د طالبانو د چارواکو نمونه د خپل تور نوملړ څخه نه دی استلی بلکې د چوتانو نورو چارواکو نمونه هم په دغه نوملړ کې زیات کړي دي